د ملي دفاع وزارت مالی او مسلکي مرستيال په خبري ناسته کې د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو د ملاتړ په اړه د امریکا پر ژمنې ټینګار کوي. خو وایي که افغان دولت له فساد سره مبارزه ونه کړي، نړیواله ټولنه به د هیواد له امنیتي او دفاعي ادارو سره خپلې مرستې بندې کړي. په ورته وخت کې ویل کیږي چې په امنیتي بنسټونو کې د پراخ فساد شتون د سرتیرو مرګ ژوبله هم زیاته کړې. د سرتیرو له خوراکي توکو څخه غلا په طالبانو د وسلو تیلو او پوځي وسایتو پلور له هغه تورونو نه دي چې د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا متحده ایالاتونو ځانګړي څېړونکي د افغانستان د پوځ په یو شمېر جنرالانو لګولې دي. سلام وخت مو بخیر، زه زوی سادات یم او تاسو له تلونې زه اول مرنه تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. زموږ بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د ولسي جرګې غړی عبدالجبار قهرمان، د اداري فساد په وړاندې د مبارزې د عالي ادارې ویان عبدالقهار فاروق سیر، او د سیاسي او حقوقي چارو څېړونکی امین الله شارق. تاسو ته خلاص من خونه بخیر راغلی. سلام. اول لازم قرارمون صاحب غواړم بحث تاسو سره پیل کړم. اول کراش موږ تاسو په دې باندې بحث وکړو، په افغانستان کې فساد په وړاندې مبارزه که موږ تاسو وګورو، ولسمشر هم همیشه غږ پورته کوي، وایي چې فساد په وړاندې باید مبارزه ترسره شي. د کابینه وزیران هم ټول دغه موضوع ته اشاره کوي. هغه ادارې چې دوی مسؤلیت دغه دی چې فساد په وړاندې مبارزه وکړي، دوی هم همدغه غږ کوي. اما د فساد په وړاندې بیا د مبارزې هغه شیوه چې دوی پر کار وړي، یا هم مبارزه چې څه ډول باید ترسره شي، یا مثبتې پایلې موږ تاسو وګورو، هغه ولې شتون نه لري؟ قطعي خپله ټولنه لږ دقیقه وڅېړئ. نه نوي اشاریه نه نوي تاسې په فساد کې روان یاست. نه نوي اشاریه نه نوي ځوان، سپین ږیری، ملا، پیر، خان، زه بیا تاسې ته اوس دلایل ووایم. فساد اول څه شی دی اصلا؟ هر هغه څه چې د الهي اصولو او د انساني اصولو په خلاف ترسره کیږي هغه ته فساد ویل کیږي. فساد خورا ډېر ډولونه لري. یوه چې دغه اداري فساد نه دی، رشوت فساد نه دی، اخلاقي فساد، اجتماعي فساد، سیاسي فساد، چیشي فساد، ځانو پسې خورا ډېر نویتونه لري. دغه درواغ ویل هم فساد دی. که ته د خپل رئیس جمهور څخه دا شروع راوکړې تر دې پایه پورې، خلک به فکر کوي چې دا رشوت و پیسې په یو شي کې اخیستل دا ډېر لوی فساد دی. ول د یو مملکت یو وزیر و یو بل مملکت ته پناه یوړل، بیا هغه مملکت هغه ته ډېر لوی پاداش ورکړي. بیا نو چا پوښتنه ځینې وکړه چې دا په څه اساس درکړي؟ ولما د دې خلکو د یوې ورځې په یوه گفتار باندې ټول عمر هغه څه عملي کړل چې د دغه پاداش مستحق وګرځېدله. ناکاره خلکو ته مې د کار زمینه مسایدول، کاره خلک مې زمینه نه ورته مسایدول. کیدای شي هغه پیسې او رشوت دومره ضربه سړی ونه خوري لکه په دې کې چې سړی وخوري. دا په خپله فساد دی. اوس تاسې خپل د دغه حکومت د سره څخه، د دغه شورا امنیت څخه، د دغه ریاست جمهوري څخه دغه کادرونه چې دوی مقرري پسې راځه راځه راځه، نو دوی فساد دغه ته وایي چې د یو چا سړی پیسې اخلي. دا فساد نه دی. قربان امنیتي بنسټونو کې تاسو ښه تجربه هم لرئ، ومم کتل هلمند ته ولاړئ، اساسي ستونزه هغلته څه؟ زه بیا اوس اساسي ستونزه در وښیم. مثال، زه هلمند ته ولاړم. په هلمند کې موږ یو قومندان د قلي اردو درلود. په دا اوله ورځ چې زه ولاړم، پنځه ورځې لس ورځې بعد چې ما د ده دقیق وضعیت وڅېړئ، ما دغه چارواکو ټولو ته پر میدان کښېښول چې یو سړی، دغه سړی تر دا څټو پورې د فساده ډک دی. په څه ډول فساد؟ هر عمل یې د فساد، هر عمل یې فساد. مثال، یو خدا دی چې تیل غلا که، پیسې غلا که، د قراردادي سره د جوال خوله ونیسه، د کانتین څخه پیسې واخله، دا کېدای شي دومره دغه فساد ونه اوسېږي. دا بې پروایي، دا بې مسؤلیتي خپله یو لوی فساد دی. د مثال په ډول به مازدیګر درې بجې وې، چا اطلاع راکړه. ولکارمان صاحب یو څلوېښت پنځوس نفره د پلاني قومندان د طالب نوم یې راته یاد کړي. د دا لشکرګاه ته نږدې یو ځای و، دلته یو پوسته و، جانزیب کمپ یې ورته وایي، د ملي اردو پوسته و. ول دې خوا ته یو دېرش څلوېښت نفره د پلاني سره ورسره وتېر شول، کېدای شي پر دا پوسته د شپې یو پروګرام عملي کړي. ما دې پوستې ته، مربوطه قومندان ته، کنډک ته، لیوا ته، ټول ته مې خبر ورکړي چې د غلقان ته ازارات ورکړي. د احتیاط لپاره مې ورته وویل، ما یو سل نفر هلته ریزرف هم ورته وساتئ، که عیانان ضرورت شي هغه به کومک هم ورسره وکړي. ولې دوی په جریان کې ما چې وي چې بیا غفلت کوي. رښتیا ده، فلسفه مې دغسې تنظیم کړل. د شپې فکس یې وویل څو دقیقې دي چې پر دې پوسته باندې عمل شروع شو. د عمل په نتیجه کې
د نور ته مول چارکات ورو کې دا ټول فاصله لاستی کې لارو چې دای ورسېږي و دې کې تیر شي پوسټي سکوت کله چې سهار قضیه په لټم دوه څلويش کسه پکښ شهیدان سوي په دغه سهار باندې زموږ د کمانډان د قلی اردو سره په جلسه کې ناست مارتل کمانډان سره د پوسټي ول سکوت آیا دا څنګه ممکنه ده چې دوه څلويش کسه دې په و دې کې سکوت تا دغه و څیرل دغه دې وسه جوړه ده د اسلامم په مخکې در مخکې در تدر کړو ولکارمان صاحب ته همیشه دا دشمن دومره عادي او به باب یې زبوله دی ته داسې ټرینډ ورکول سوی دی داسې کومندوی تربیه سوی دی داسې جنرالانو روزلی دی وروره شی نهشته شن پنډی علم دی دغه کورو سره وتلی دی نه ټرینډ سوی دی نه شی دی دا ستا غفلت دی دا ستا بې مسؤلیتي ده دا ستا بې پروایي ده زما د ده سره دې خبرې ما ورته وویل ګسره تا د دې خپلې پوستې رنګ یو ورځ لیدلې تا د لسو پوستو چې دا ته قومندان یې ته لسو پوستو ته تللی تا د دغه پوستو جوړ لیدلی دی د دغه پرسونل هغه توانمندي دې سنجولې ده د دغه امکانات دې سنجولې دي ورو ما ټولې کتلي دي ما لید دي کتلي ما په ټلیفون کې د ده د خطه کمربند د پوستو عکسونه ما ورته وویل دا پوستات ولې زه به تا کې کښېنوم زه په سکه بیا ووم ووم که مې درباندې راونه نړول نو بیا څنګه بول کله چې میرټ پر اړه نور جلسه کې مګر ناشتې کله چې نور ته مشکاره کړ بانا پر ودرې در ما ته یې هولا دا خو بل کومندان جوړ کړی دی ما ته زه در ته چې تا کومندان هغه کومندان ته اوس کومندان دې خلکو ولې دې چې کوي دې خلکو په سنويش هر ورځ دې دې جنازې لري قران ته وګوري دا خلک مور لري خور لري پلار لري ته انسان ته ورسه دې استحکامات ور جوړ کړه دې تا هغه وسایل چې ورته په کار دی وره کړه ساده دې ورته جوړ کړه دا ورته وکړه ها ورته وکړه په اسلام زه دا مشکلات دغه قبیله سبار ډیر مشکلات ما دي چارواکو ټولو ته راورسول کابل دې زما خبره وانه ورې در زه زینه راغلم وای چې نو متل دی وای چې غل نه وړي خو مال وړي زه رالم په کابل کې ما نو شنه کوي ورور سبا زما مخ ته یو جنایت التزار څه تر سره کیږي سار خلک ما ته وای چې ورور ته خلک مسؤلیت درلود په درې میاشتې دغه کومندان په وجود کې ټول جنوبي علمان سکوت ټول جنوبي علمان ناد خانشین سکوت وکي ګرمسیل سکوت وکي ناوي سکوت وکي مرجي سکوت وکي نادالي سکوت وکي لس هاو سل هاو انسانان تلفات سو سلا ولاړه دا ولاړه خپل ورځ دی زندان ته ولېږي غرور پاس د دې سره اوس هغه سړی باید اول زندان ته تللی وي په دغه شي خبر او دی ورسره د جوال خولې نیولې او دا زندان ته نه لېږي دا اوس پیلان دستي په دستي موږ د امنی کومندان لرول باور وکړه دکاندار شراب ور باندې لري دکاندار خو دغه نه دی چې یو جنس درکې په اسلام یې یا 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 د ځان سره زوی به ولی برور به ولی یو پیژندم لري دغه سید ته ورته غل د خدای سهار دی وسل زرا اخلي مکرری ما زګر بل مکرری ما بشن بل مکرری دغه شپژم میاشت چې خلکو قران ته وګوري تاسو د دغه علم د خلکو په سر نبیش ولی رو دغه هر وستي د لشکرګه د خلکو اول واخلي چې د څه مصیبت سره درزو خراب درزو خراب معشوم جاره لوی جاره خدا خو د انسانان نه دی که دغه انسانان په دغه تی دا وطن جوړوي خو نه به جوړیږي په قران باور کچا ته وای چې شری خدل تم خلو سره شریکان دي دا ټول د جوال خلو سره نیولې اغه حل تشکی بیا راوړي دلته نور خلی دي د دې بازار دلته ور باندې ګرم دي دا ټول نه سعادت کوله ار ارخیزا په هر لیاز باندې تاسو وځ دا په سات نه بولی چې وسره درته ناس دی کما ته امتیاز راکې نو زه خلو پټوم او که امتیاز نه راکې نو زه اسمان پر مزه کوم دا تاسو په سات نه بولی چې وسره وای زه راځم تاسو رسول کوم ماته به د میاشه دومره پیسې مرکوي کوربم مرکوي دابم مرکوي ابم مرکوي دا تاسو په سات بولی کې نه بولی په سات یو ځای دغه نه دی چې دا چوب کښینې هم چې شې په سترګو وینې چې دا غل دی چې شې په سترګو وینې دا ناروا دی او دا ځکه نه کې دا خپل په سات دی چې دا دروغ وای دا په سات دی و زول د خپل ځان راځي مشتي خپل وازمې دا د ورځې چې مشته څوک زنګوي چیرې ناس دلته ورته وای ولا زه پلان زای کوم دا په سات دی نو خدای د په سات ټول نه دغه دی اصل یعنی اصل اراده هغه څه چې د حکومت ورته اشاره کوي چې اراده لري فساد هم ورزې لپاره لري اراده شته نه لري یوازې اراده نشته ورته دا نه دا کوي دا چې ورته جوړ کړی دی دا کمیسون د په سات دی دا د په سات یا ورور دا ټول اسی وخت زای کول دی د وخت زای دی اصلا بهترین د په سات مخنیوي لار ک په چا کې زمير ستا په دغه نظام کې زمير ستا زه به بهترین ابل ورستاسي دا ډیر کلونه موږ ناری وواله ستاسي تلویزیون یې کور ودار ابل چې دی دروغ لو
د کورو عکسونه پورته کړیو زه خواست ورته کوم دا لړۍ ته دوام ورکړي ولاړ سي د دې ټولو غلو کورونه چې هر چیرې دي او ملت ته هم خواست کوم چې تی ته زنګ ووی د کور ادرس یې درکړي پرېږدئ چې پر دغه زمور خو دا کورونه لږ په دغه ورباندې سره خو کو بیا ر بیا زړه په پرای چې ولا داسې نه چې عکس راسه واخلي نور زور کړم پرسیږي که نه پرسیږي دغه تلویزیونونه دا خلکو دغه کار کولی شو چې یو څوخ بیې وډارو آخر بعد دغه خبر د پشلا باندې ضمیر بیا ته کار وخ مدام خرمان صبر ته زر تاسو ته راګرځم کالای سیار تاسو د افغانستان کې د فساد پر وړاندې مبارزې په برخه کې کار نشته سره شوې دي او همدا ډول د اداري فساد پر وړاندې مبارزې عالی ادارې کوم کرنچ تر سره کړې دي په امنیتي بنسټونو کې تاسو په جریان کې هستئ بهرنۍ مؤسسات هم کله چې گزارش نشروي دوی وایي چې د افغانستان د پوځ یو شمېر جنرالان ډېر په فساد کې بیخي ډوب دي او همدا ډول ګزارشونه هم تاسو ولیدل چې د دوی هغه امکانات چې دوی په لاس کې لري او د دوی څه چې نن دوی په کابل کې یوازې لري ډېر زیات تفاوت سره کوي د فساد په وړاندې په امنیتي بنسټونو کې هغه مبارزه چې تر اوسه پورې شوې ده ایا ستاسو په نظر باندې کافي ده او بسنه کوي؟ عرض سلام درم خدمت مهمانان عزیز در برنامه و تمام بینندگان عزیز. بدون شک که از آسیب پذیرترین بخشی که دولت افغانستان از ناحیه فساد اداری از اون متضرر شده بخصوص سکتور نهادهای امنیتی ما بوده چی در گذشته و چی در حال حاضر از یک طرف با توجه به تشکیلات گسترده‌ای که وجود داره با توجه به مصارفی که وجود داره از این نهادها و پولی که جامعه جهانی و نهادهای کمک کننده به این نهادها سرازیر میکنن این خودش در خطر جدی فساد اداری قرار گرفته. متاسفانه در سالهای گذشته توجهی بسیار جدی هم از طرف دولت و هم از طرف نیادهای کمک کننده برای مبارزه با فساد اداری و یا حداقل برای شفاف بودن و پاسخدهی و پاسخگویی در این نهادها توجه جدی صورت نگرفته. ما بررسی هایی را که از برخی از نهادهای امنیتی انجام دادیم به خصوص چالش های بسیار جدی را در بخش تدارکات در بخش داوطلبی ها و قراردادها در بخش استخدام در بخش استخدام مشاورین یا کارمندان اینا مثلا یک چالش اساسی بوده که در اونجا گزارششم به شخص رئیس جمهورم ارائه کرده. گزارش چقدر وقت میشه که برای جمهور ارائه شده؟ در سال 95 اواخر 95 این گزارش برای ریاست جمهوری ارسال شده. اما آنچه که رهبری حکومت وحدت ملی برای مبارزه با فساد اداری در نهادهای سکتور امنیتی انجام داده در حد قابل توجه است میشه و با او تمرکز کرد. ما شما شاهد بودیم که بیش از صدها افسر و جنرالی که در وزارت دفاع در مشکل داشتن یا در قضایای فساد اداری دخیل بودن اینا به مورد پیگرد قرار گرفتن. دوسیه هایشان در مورد بررسی در نهاد عدلی و قضایی قرار گرفته. بسیاری از این جنرال ها برکنار شدن و همچنان در بخش وزارت امور داخله توجه به این صورت گرفته که بخش ملکی و اداری وزارت امور داخله جدا باشه از بخش قانون و مقرراتی که در بخش نظامی روی از او اجراد میشه. هم اکنون روی از او اصلاحات جریان داره و از طرف دیگه که همیشه شکایت های از موجودیت سربازان و افسران خیالی در نیروهای امنیتی که یکی از تهدید بزرگی برای هم بر روحیه نیروهای امنیتی و هم برای دولت و مردم افغانستان و جامعه جهانی که مسئولیت بسیار مستقیم و سهمگینی را دارند در برای حمایت مالی و تکنیکی از این نیروها هم اکنون ثبت و راجستر تمام نیروهای امنیتی در مرکز و ولایت جریان دارد که امیدوار هستیم با ختم این مرحله موضوع جدی و بسیار قابل نگرانی که سربازان و افسران خیالی است او هم برکنار شد. اما خاله سیاری و موضوع چه مخ که قرمان سایم ورته اشاره وکرده پر طوله که ایا ترکومت زفور فسار پولان دیده مبارزه اگر اختینی او صادقانه
لاره فعلاً په افغانستان کې وجود لري تر کومه ځایه پورې د فساد پر وړاندې هغه ډول چې لازمه ده په امنیتي بنسټونو کې مبارزه ترسره شي تر څو همداسې چې په منځ کې موږ تاسو ناست یو اول دوی په دې باندې باور وکړي چې په رښتینې توګه افغان حکومت دې تجمن دی چې په امنیتي بنسټونو کې نور فساد ته نه ووایي او کې ونه وایي د نړیوال ټولنې یا د امریکې هغه مرستې چې په امنیتي برخه کې د امنیتي ځواکونو سره کوي ویل کېږي هغه هم به مشروطي شي. دقیقاً موجودیت فساد نه تنها در سکتور امنیتی در سکتور اقتصادی هم بسیار آسیب جدی محسوس است. اما اون چیزی که مشروط لند وقت روسیه لند وقت روسیه در پختن جواب برت تاس نخواند روندون کلنده وقت ولر بیا هم خراب است مهربانی خواهیم. اما آنچه را که در رابطه با تعهد دولت برای مبارزه با فساد داری در حکومت در سکتور امنیتی روی دست گرفته میشه امیدواری نسبت به او ابراز نظر کرد که امیدوار هستیم میشه اصلاحات اساسی و بنیادی بیاد. دست کم کار شوید سلاحی در سباد پاره امیدوار و کلیچی در فساد پولان مبارزه در پاره پشت حکومت که ارادشتون داری؟ دقیقا اراده رهبری حکومت وحدت ملی برای مبارزه با فساد داری وجود داره اما اراده در اراده باید در عمل اما تمثیل چرا نمیشه وقتی که اراده وجود داشته باشه باید اراده در عمل هم تمثیل من به می خاطر اشاره میکنم که اراده باید در سطح عمل کار گرفته شوه و این حد اقل ابتدایی ترین تمثیل از این که میتونه این تعهد را تمثیل کنه این است که در رهبری حکومت وحدت ملی یک توافق دیدگاه و نظر برای مبارزه با فساد داری در تمام بخش ها وجود داشته باشه چی که فعلا وجود نداره از طرف ریاست اجرایی باشه از طرف ریاست جمهوری باشه نهادهای عدلی و قضایی باشه یعنی یک دیدگاه واحد برای مبارزه با فساد داری وجود داشته باشه که تا امور راهکارها و برنامه ها و پالیسی های مبارزه با فساد داری در مجریان اصلیش قرار بگیره کور بدن اخلاقگری ها بهتر انشاءالله زر تاس ترگرز ما شاریخ صاحب تاس به نظر بندی پا امنیتی بنسرتون که فساد تاس بجریان که هسته چی دلتا دیرای بحرانه و محسات و هم خور گزارشون چی نشر کردی دیده ویش پا امنیتی بنسرتون که فساد غاقا کوی چیغی وی ولسمشر هم وی ام دارده ول دیرای چارواکی ورته اشاره کوی اما دا پا چه مناسره ده یعنی دا پا دی مناسره ده چیزه وایم چی پا سعید پا امنیتی بنسرتون که فساد شده یعنی زه فاسد نیم خو پا امنیتی بنسرتون که فساد چیغی وی او بعد بختانه د امنیتی بنسرتون اکثریت مسؤولین خپله دغه موضوع ته دوی اشاره کوي بیا دا تر کومه ځایه پورې د دې ښکارندوی کوي چې فساد پلان لري مبارزه اراده نه بلکې حتی له دې کېږي چې څه ډول وخت تیر شي او دوی هغه څه چې غواړي هغه ترلاسه کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام پلانو که تاسو ته په مس ګنډول وکیل صاحب ته دوست او ټولو لیدونکو اوریدونکو ته متاسفانه چې په افغانستان کې کله چې دا د فساد جرړې عمیقې شولې او ټول نظام په فیصله باندې ونیو او په فیصله د مابین وړلو خواته د حرکت په حال کې دی موږ تاسو ګورو متاسفانه چې دغه هغه متل موږ تر یادیږي چې د کور والا ناری وي چې غل دی او د غل والا هم په کوڅه کې غل ناری وي هغه سلسله پکې ورک دی. تاسو ګورو چې د افغانستان ولسمشر غنی هم څو ورځې وړاندې کله چې خبرې کولې هغه په زغرده باندې د دوه ادارو په خاص ډول نمونه واخسته په دې معنا ده چې د په نورو ادارو کې فساد رد کړی نه دی یا فساد هلته هر څه پکې پاک نه دی خو په دوه ادارو کې فیصله باندې دا د فساد کچه ډیره زیاته غوښنه کړه. د هغې نه مخکې که تاسو وګورئ په هر امنیتي غونډه کې چې د خاص ډول د وزارت دفاع یا د وزارت داخلي کې کوم افسران یا ساتنمنان او افراد چې د ترینګونو وروسته په صلاح فارغېږي او دی ورته ورځي هلته ګورئ دی یو خبره کوي چې ما ته هېڅ ځای کې فساد د منلو وړ نه دی خو په امنیتي قوتونو کې ځکه د منلو وړ نه دی چې هغه دغسې بدبخته پېښې رامبین کوي چې بلګی قهرمان صاحب د خپلو سترګو لیدلی حال ولیده موږ او تاسو ټول لرئ. تاسو که وګورئ په تېر کال کې متاسفانه په افغانستان کې په ډېرو ولایت کې به ستونزې او مشکلات وي خو درې ولایتونه د هغې نه ډېر زیات عمده وو چې هلته موږ انساني تلفات ډېر زیات درلودل چې هغه قندوز وګورئ هغه روزګان و بدبختانه چې څو نوي پوستې موږ او تاسو راپورونه مطبوعات اورېدل چې دا سقوط کوي په یوه شپه ورځ باندې او انسانان هلته پکې په شهادت باندې رسېږي او مړه کېږي او په همداسې په هلمند کې موږ او تاسو ولیدل او په نورو ولایتونو کې د دغې فساد د مخنیوي دپاره کوم نارې چې د افغانستان
ولسمشر غنی کوي او کمی په اصطلاح باندې چې مبارزه ورسره جنني دا سره تناسب نه لري. یعنی تناسب په دې معنی باندې سره نه لري چې موږ لکه څنګه چې دې ورته اشاره کوي چې دومر غوخن فساد دلته موجود دی هغه عمر غوخنه مبارزه ورسره نه ده شوې. متاسفانه کوي دا د دې کاروندوی نه کوي چې دلته فقط خلک افاقيږي او د خلکو په سترګو کې خاور شیندل کیږي او دوی ته داسې خودل کیږي چې یعنی همدغه امنیتي بنسټونو کې مسؤلین چې ولسمش خپل دوی سره مخامخ دوی څخه امتیاز نه اخلي. ښه متاسفانه چې پټول نه کې ستونزه مشکل پښته ده نه تنه د دولت بلکې لکه مخکې چورته اشاره وشوله ځکه د فساد تنه زما ملکی او نظامی ارګانونه یا کارکون کې نشي تر سره کوله بلکې د نوري برخه هم د دې سره په اصطلاح باندې چې هغه عام ولسته چې دوی سره اړیکه ورتبات لري دا شریک دي دا شریک دي نه کته نه بدون شک یعنی دا قط اند منلو ولنه دا واقعن یو ډیره دردون کې او زوریدون کې دا اوس په اداره کې زما کار دی دوه ورځې پر بندګي اگر چې منلو ور خونه ده دا به ست تحمل کی چې چیرته په اداره کې مان دی یو تذکيري یا دی یو بل څه پرابطه باندې یو 500 روپیه خپل کیږي دا به دی هدا پر سره تحمل کړي اما چې دا فساد مات انسانان وژني زمان ځوانان وژني زما خلک وژني دا به واقعا د سړي ته د منلو وړ باید نه وسی لکه څنګه چې افغانستان ولسمشر غنی وي اما متاسفانه موږ تاسو ګورو چې د دولت او د دې نظام خخته په دوه کال یا درې کال وړاندې په کوم ډول باندې کې خدل شو اوس که ولسمشر ناری وایي چې فساد جرل په یو خواهی کې وکاږم لکه څو ورته بیا هم چې فریادونه په اصطلاح باندې کړي دي چې غواړم د فساد سره په یو ځای کې مبارزه وکړم مقاومت راته ایجادېږي خو موږ ته دغه مقاومت هم نور ولس به غوښتنه ده چې د مقاومت ځای موږ ته راوښایم موږ په همیشه په ولسمشر باندې په اصطلاح غږ کړی دی ولسونه غږ کړی دی خلکو غږ کړی دی چې ته موږ ته راوښایې هغه ځای چې په کوم ځای کې تا ته خلک ستونزې جوړي او کوم ځای کې مشکلات جوړي چې هغې سره تا سره ولس په اصطلاح باندې یو ځای شي شرم تر کومه ځپلې فساد پرانی مبارزه په برخه کې دوه ګونې لیدلوري لري موږ تاسو ولر مخکې تاسو اشاره کړه دوه وزارتونه ولسمشر اشاره وکړه چې کورنیو چارو وزارت دې فساد منبع او زړه خو دوه اندل بهرنیو چارو وزارت وکړو اما ملي دفاع وزارت هغه وزارت و چې د سیګر وروستي راپور وکړو چې دوی ویل چې د ملي دفاع وزارت او د پاوځ یو شمېر جنرالان حتی د فاسد جنرالان دي د امنیتي ځواکونو ته لوڅ خپایسي پټوي د دوی د ډوډۍ څخه پیسې پټوي د هر څه څخه د لباسي څخه دوی پیسې پټوي او وسایل په مخالفینو باندې پلوري ته د غټ فساد به تر کومه ځا پولیسټون لري د ولسمشه دغه لیدلورې اساس په نظر باندې خپل یو سیاسي لیدلورې نه نه ګوره ما تاسو مخ کې ویل چې د ولسمش زما اخز دې د خبرو نه یا زما فهم ته داد چې ولسمش نو ټول ادارات لس راخستل او اعلان اول دا به وخت او زمان هم د اجازه نه ورکول او په سلا باندې د صرف هغه د نیازو د بیلګې په ډول باندې د بی ډی بیلګې په ډول باندې یعنی په دفاع په نه نه په دفاع په وزارت ګوري په دفاع په وزارت سره سره وشو خو خبر دا و چې یو وزارت خپل هغه وزارت چې دای پر اس کړي هغه کې کله چې فساد نشي کولای له منځه یوسي هغه وزارت چې د اجرایي اساسات ساده ساده زه په دې تقسیمات باندې باندې فکر پنه کوم دا چې د اجرایي ریاست تر سره د کډرونو او د افرادو په ځای کولو کې د مشورې حیثیت لري چې په یو خاطر پیدا اما ټول مسؤلیت ولسمشر ته ده زه په ځکه هم د ولسمشر کار دی او مسؤلیت مې یعنی زه دلته اوس نه غواړم چې وزارتونه د ریاست اجرایی او د ریاست جمهوریت په مابین کې په اصول باندې تقسیم کوم اما هغه فساد چې په نور اداراتو کې شته دی د دفاع وزارت چون خبره په دې باندې راغله بدون د شک د شتون لري اما د دفاع په وزارت کې هم لکه څنګه چې ورته قهرمان سه اشاره وکړه دا په افراد او اشخاص پورې ډیر زیات تعلق لري او دا په مناطق او په شاو کې فرق لري په اوسه کې ګورم ما یو مسؤلیت درلود تر وخته پورې یعنی تاسو باور وکړئ بدون شک چلته فساد موجود خو تر یو کال پورې چې ما مسؤلیت درلوده هلته ما دغه فساد ونیل چې زما سرباز زما جنرال زما قومندان دی یو ټانک خرڅ کړي او هغه د دشمن برته په ما باندې استعمال کړي حتی زما د یو دوه نفری او درې نفری پوسټ دی هم هلته سقوط وکړي د دشمن په وړاندې باندې یعنی په دې معنا باندې چې هلته یو څه سره سم شي وو یو څه سره سم برابر شي وو تر نسبت یو بل ساحه سره دی چې هلته به نور فساد کې د شتون ولري او شتون به وجود وي وو به خود ساحو سره په صلاح په افراد او په اشخاص کې فرق او په جنرالانو کې فرق کوي په قومندانانو کې فرق کوي په ساحه کې فرق کوي دغه چې قومندانان چې لکه د دې چې اشاره وکړه دغه چې په ټول د مخ فاسدین په صلاح باندې نه یا د فساد سره د مبارزه په ډول باندې خبره دلته ده چې منګ په عموم کې څنګه کولای شو د فساد په وړاندې باید مبارزه وکړو د فساد په وړاندې باندې د فساد جرړې باید په څنګه ډول باندې وکړو یعنی دا باید په دې برخه کې په دې برخه کې ولی همیشه شعار ورکو اما په عمل کې موږ تاسو څنګه ګورو او راستر بلې موږ تاسو په دغه برخه کې همیشه زموږ تاسو امنیتي ځواکونو قرباني ورکړي متاسفانه بیا ته وایم چې منګ
ولس او دولت سره متاسفانه چې هغه واټونه چې موږ چې مابین وی سو هغه موږ مابین وی نوړل لاسونه مو د هرې معزلې په وړاندې باندې چې معزلې سره حل کو چې فساد دا غنه غوخنه برخه ده هغه کې مابین راوسل خو تاسو په تغییر او تبديل باندې کچیرته غواړي چې په افراد باندې حل کوي موږ تاسو څو ورځې وړاندې ولیدل چې دوه وزیران په اصلاح د خپل دند یا د دفاع وزارت رهبری د خپل دندونو استعفا ورکړه چې ولا موږ د مدیریتونو شکول یا نشو کولای په هر ترتیب باندې یعنی دا د دې خاطر باندې چې موږ څنګه فساد ما بینه په لوري شو هم دا تر کومه ځو هم دا بل غچ تاسو یاد کړ شارې حساب دا تر کومه ځو د فساد یو ډول دی کله چې زه خپل کمزوري منم وایم چې زه نه توانېږم مدیریت نه لرم او زه د دند څخه استعفا ورکوم بیا غته دی بل مسؤلیت وسپارل تر کومه ځو د فساد ته زمينه برابرول دي اعلان دی وخت په ورسې دغه پښتنه ځواب تاسو ښه خلم درول نن کول انده وخت فلور بیا هم خره خلاص پټ لنډه ول سره شخصه دا په لنډه دومره ته مې چې متاسفانه په افغانستان کې د دغه ډیپلوماټیک ساحه کې چې غزمنګ د سفارا او خبر دی سفیرانو خبر ده متاسفانه چې د ډیر په خوانه دغه یو دو درما بنت شوی دی چې هر هغه سړی چې په داخل د افغانستان کې په خپل کړنو کې ناکام پاتې شي هغه مونږ د ټولو قوانین او اصول خلاف وزارت خارجي ته لګو د افغانستان یو کاکو خدا دې دا ماته د تبعید یو موضوع دا تر کومه دا کار شوی دا ماته د کومه چې دا کار کوي دا تر کومه زبر د خپل حقیقت کوي بدبختانه دا د یو تبعید موضوع ده ماته هغه ته امتیاز ورکول نه زکه په عین حال کې او په عین حال کې زموږ د تبعید ډیر خلک دغه ډول تبعید غوښتونکي دي چې دا سفارتونو ته زموږ ډیپلوماسي ته به زموږ ډیپلوماسي ته او زموږ خارجي سیاست ته کاملا ډیر زیات ضرر رسولی دي تاسو ګوري هغه راپورونه گزارشات اوس او ری چې هغه ټول سفیران د یو چا پوری تړلی نه چې د یو چا د کورنۍ دې په اصلاح باندې او د تاسو د خارجه وزارت کې یو د قانون په اساس باندې چې دوی خپل ډیپلوماټان بیرون ته په اصلاح باندې لګي تاسو ګورئ چې اکثراً سفیران د قانون په اساس باندې په اصلاح باندې نه دي تلي الته د غوي کارمندان نه دي بلکې دغه سره کارمندان چې بدل ته پاتې کیږي نه چې دا دی هغه بیل ګل کیږي هغه ستونزه به مونږ ته چیرته ده هغه ستونزه به مونږ ته ده چې نور هیوادونو سفیران او ډیپلوماټان د خپل هیوادونو هم د منافعونو الته دفاع کوي د خپل هیواد او د خپل هیوادوال لپاره الته لابي تر سره کوي هم متاسفانه چې زما استاد سفیران بیا پاغي باندې نه پويږي څنګه وکول شي خپل ځان پر نړیواله سطح باندې پاتره ډیر مننه کوم سلامات سي خرمان سي وسکرا شم غوښتاس په دې باندې بحث وکړو سي د پامنيتي بنسټونو کې فساد موضوع ته اشاره وشوله اما په پاوس کې د فساد له منځه وړل د فاره هغه کوم څه چې افغان حکومت به تر لاس لاندې ونیسي د افغان حکومت مشرتابه تر لاس لاندې ونیسي او دوی په ټوله کې سره همغږي په دې باندې ووسیږي چې چیرته کس چې د یوم اروند ووسیږي هغه تر لاس وړل کیږي وایي چې د سیاسي چلن کیږي یا هم دلته شخصي موضوعات دوی را مخته کوي ممکنه ده چې فساد فلانه مبارزه وشي زه به شه درته وایم د غوایي غل چې غوایي غلا کوي اغه معزز دی اغه محترم دی په ټوله نه کې د چرګانو په غلب سناری دي چې چرګ غلا کړی دی ورور دا اسلام غیر عدالت غیر عدالانه ده کڅوک په غلوب شي ګرځي غلب دی وطن کې معلوم دی د غلوب بلډینګ هم معلوم دی د غلوب بانک هم معلوم دی د غلوب پیسې معلوم دي د غلوب بچانو تعلیمات او تحصیلات چې په لندن او جرمنی او امریکا کې تر سره کوي هم معلوم دي هیڅ یې د پټېدو نه دی کله چې غلب په کاری په غلوب شي ګرځي کداغه تلویزیونونه واکن زمير ولري وجدان ولري تلویزیونونه د حرکت پښیو کې د غلو بانک د غلو د زوی د تحصیلي امکانات د غلو بلډینګ د غلو تعمیر دی اکاسي کوي ملت تخواس کوم کدی د غلو ملګرتیا نکي دی دی ور پګوته کوي حکومت هم مشوره داده کمیسونونه مور ته جوړوي چې د هر ځای د بلډینګ ول دی بس د دالاس چې ټینګ د خپل غل دی بلای کش کدی مو کمیت تعمیر واخل دی لامه ورکه یو کلینیک په جوړ کې شبه خانه په جوړ دلې داسې خوښته ودانه او داسې بلډینګونه او داسې مانای دوی جوړې کړې وي او دوی ټول امتیاز ماهانه امتیاز دوی د 1000 افغانۍ څخه زیات نه وو موږ گزارش په نشر کو کوم یو تاول دي چې حکومت دوی لاس وکړي دغه وایم چې راځه زه دغه وایم سعادت ګول چې دلته اراده نسته خالص سندري وایي خالي خلک غلې دروغ سره وایي زه دغه هم ګورم دیش کال زما په دې سیاسي ژوند کې پرسته قهرمان جنرال وکیل کمانډان تړدار هر نوم مسولیتونه ما خپل ایله محمد رسول الله په دې
ټول زندگی کې یو ګلی خونه پیدا کړي اے خلکو د دغه پردی دغه غلو زموږ سره په خپل کور کې خپل واړه په جنگ را سره چول دي وای هو دا پلانټ نه ګوري ته دغه نه ځای نو کې ته د بچان د پر دی عادي څلور وتا کړه نه پیدا کړي ته د خلکو بلډینګونو ته نه ګوري قربان دي سم دلته اصلا نه اراده نسته کله دې کار د پاره اراده وای یو ځدې شنه چې په حکومت کې اراده نسته زه تا ته اوس 15 زره ماجته په دی وطن کې درشم چې پر غصب سوی هم ځکه جوړ دي څنګه د عملال منځ په شکور کې زه تا ته 15 زره تعمیر درشم پر غصب سوی هم ځکه باندې ته جوړ دي هلته ملام کې ولاړ دي ډوډۍ مر سره خوري ور سره سپینرې مرځې ګلان هم په غاړه کې ورچې وای معزز دي لاسونه یې مر وچې وای معزز دي وروره نو دلته چې وخت کې ټولنه دي هر اړخیزه ما تا ته ویل چې نه نیوي اشاریه نه نیوي په فساد کې روانه یي علتونه هم لري ده یلتون ادا دی څلويش کال دی ملت ته دی مظلوم خلکو ته دا چې درس ورکول سو کده دی خو خلک را له درس ورکي کده دی خو را له داري خو را هر بد عمل د پزین کې ور پېچکاری کې چې دا مثبت دی ورزه وجل کوا دا شکر دی اخلاق کوا دا شکر دی چور کوا دا شکر دی تبعی کوا دا شکر دی تعمیرونه الوزه دا شکر دی سړکانه الوزه دا شکر یو سړی ته څلويش کال دا درس ورکي زګای وخت دی خپل ټولنی عمق ته چې زیرسم باور وکړه دومره مایوس سم چې هو جبر ځوان زور وړ چې دا ګوره په اصطلاح باندې باور کړه چې دا مخ کې راځي تر تکشین تو هم په دا ګمره کې مقرر تو هم نه پوهېږم په دا پلانې ځای کې مقرر کړو په دا ګمره کې ته څه کوي خدای پیژنې نه پیژنې تاسو پر ورځ د آخرت باندې عقیده لري نه لري زه درته هم ډیر غټ خلک دي ځان په خدای باور وکړه به شیخ الحدیث فکر کوي مګر ورسې کسرونه وګوري ورسی په اسلام باندې خاصه به وګوري ورسی ظلم او وحشت به وګوري اورور بل محل دو ژغ درته ماری پکې چې دا اهل دو ژغ دی خپل بیا دغه ځای سره سند په جیب کې دی وای زه اهل جنت يم او غلط ته وګوره چرت ته وګوره ظلم ته وګوره وحشت ته وګوره ته په خدای باور کوي ما یو اورور به کارو غرفه مې جوړه کړه په شپه ته بیا زه راغوانی د خپل ماست مال انډواله مکرری ځای نه را مال میږي په دې ګرد وطن کې نه مکرر وای سم نه کار در پیدا کوي پر دا سړک کې دلته دا پانتا مانتا دا کاکولا دا سلسله کې خرڅوه په اصطلاح باندې یو ګلاس به دیم پخته ګولا ډوډۍ باور کې و ضرور نه دی پر دې ځای نو مخلب د یو ډیر مازه سړی په اصطلاح باندې د کور سړی د شپې د خلک راشي دا غرفه دی هو غرزیل ته دا شان مې هغه ورور مثال جوړغونی راته ودرې دی ولازم غرفه خو غرزول د مال ول ول دی ویل چې د پلانې ځای سره بیا تر پلانې ځای پوری دا زموږ اریا ده چې دلته باید موږ ته دغه راکول سي چې شور ته وایي چې شور ته وایي ته ځای راکول سي ورور دا وطن ګوري په دغه رقم تاسو ولر سي د کابل ویش ویش د سره ویشل ده دا د ولایتونو د سره ویشل دي بیا پر دغه مزه کولمنځم کی په دغه کورو کې ناش دي د قران شریف تلاوت هم کی وای خدای ته وګوري زکه چې د اسلام سره کم پام لرم اسلام خو دې شانو ته مجاوز نور کی اسلام رښتینو دي ته مجاوز ور کی اسلام په اسلام باندې مين ته مجاوز ور کی او پاته مجاوز ور کی تاسو وسته دغه خلکو دغه عمل کارته وګوري تاسو د خپل علماء دغه علماء چې دا نور دا څه نه ویني دی واکه چې سترګې پر پټې ژغ نه کوي اواز نه اوچته په اسلام باندې شوله خوري پرده کوي دا په خپل په ساتي که اوس موږ ارسړی مولا دی جلا ژغ وکي قومي مشر جلا ناری کی ځوان دی جلا ناری کی ورز خو بهره به داسې شي ته چې اوس دا دایو لړی ته چې جاری وساتي دغه غلو کورونه د دې د بچانو موټران د دې ژوند د دې هغه تحصیلات د پیسې بانکونه تلویزیونونه دیم چې وګرځي ملت دیم چې وګرځي ته دا غره او بس یو لږ بربند کی چې زه تاسو ته خاطر کوم چې در ډیر حد پوري په پیسې باندې نور کې کني پر دې غلو خو به څه ژوند طریق سي به رب لذت نه ځنی وړي خو به نه ځنی اخلي چې دا سره کم په مازه په لوکس دغه کې د درو نیمه کو خلک دی پلار ته پلار خر نه درلود چې درځنه پوري پیټې پر یوسي اوس چې ورشه باندې یو ګوري بلډینګ یو ګوري تعمیر یو ګوري ما ته لا وای رستا مغز خراب دي ته دروسه پوری پخ زړو فکرو کې تللې ته دروسه پوری ورور د خدای د کار و بیرري زه خو پر کبره کې دلرم زه والله بلا پر بس خاصه کې دلرم هغه انسان چې پر کبره کې نه لري پر راتلونکي د پښلا باندې پر پښتره کې نه لري هغه دغه شی جنایت سر ته رسي چې د بل پر مزکو کورونه ما باتي شپږ منزله تعمیرونه د خلق پر او بیا نو دې ته شریلیم برابرۍ ولا دامې نه پوجم پسکوټ کې ګټلې دي ولا نه پوجم دامې نه پوجم پلانې کې شیکې می ګټلې دي شریلم جوړې و دې کار وته ما ته یو ته داس مامل ګری دوستان زدا علم ته ولر ما ته ولر کار ما سره ته کې د خې خدای باجی کارونه وک د پښې باخلو په شو کارو به مصرفو ما ورته دالر پروردګار ته درته شه معلومه ده که خدای غوښتي خدای خپل درته درکې شریلې ما جوړوي شالت اخلاق درته په شو کارو مصرف ک قربان مسم د اسې واشتې دا وز د خپل ولس باندې مشکلات ته چ ګورم دا وس په دې بوزم تاسو ورسی
پولیس دی ولار دی نوشته کلیم دی زده خلق خدمتگار سلیر می ساعت خلق پا جیب کلوی دلی ما داغ رئیس همی جمهور تیوراز بید داغ اس بس ماشا غوری دا دا سر داغ داکشار عبدالله هم ناسو داگرد کابینه دیلمن دا سمی پیسنا پا ویٹی سی کورتر مالا داکشار سا دالتا تا تیو سره در غلی دی وزارت داخلیت وای زه تاته یو کیلو غوښه ستا واسکرو ته په یو سل اته څلوېښت افغانۍ ورکوم غوښې په بازار کې په دوه سوه څلوېښت دي نه یې ورکوي نو ته خپله پوه شه چې غوښه نه ورکوي یو کیلو کچالو یې ستا سره قرارداد په پنځه روپۍ کړی دي په بازار کې په شپاړس روپۍ دي یوه دانه هګۍ ستا سره قرارداد په پنځه روپۍ کړی دي په بازار کې په اووه روپۍ ده دا لا تر اوسه کومندان نه دی پر چلېدلی لوجستیکو متمدو یاشا نه دی پر چلېدلی دا چې پر وچلېږي عسکر ته هیڅوک کیچی نه ورکوي عسکر څلېرویشت ساعته خلکو جیب ته لوېدلي دي او دلته یې هم نشته کړي دي پولیس د خلکو خدمتګار داغه کوم خدمت قران ته وګوري دا خدمت نه دی په بل شبي په لیلا محمد رسول الله کوته ویل په دا خپل دا ټول حکومت تقریبا د ما आवाज اوري دي چورته ګډو اته आवाज به دومره مجک شو چې از ما باندې ګردان د ډیر لري زای ور قطر از غسر چې دا څه پیښه سوي ده ولې په قران د خدای کچا غوړ لا پر نیولې تر دا اوسه پوره په قران کې بیا د شي کوم ادم قرمان صاحب تر زر تاسو را ګرځ ما خغلې سیار تاسو ول قرمان صاحب سر او قدم دن کو لند ځان روسه بیا هم خبرونه دوام لري بیا هم خلاص خلاص یار اوس کرا شو په امنیتی بنسټونو کې د فساد پر وړاندې مبارزه خپل استاسو اداره چې د اداري فساد پر وړاندې مبارزه علي اداره د امنیتی بنسټونو کې د فساد پر وړاندې د مبارزې د لپاره کومه طرحه کومه شی وای کوم څه تر لاس لاندې لري چې هغه اغیزمنه اوسيږي او د نن څخه تر سبا په بل سبا پر موږ او تاسو اقلا ورسته بل چتیریږي د یو مل بهتر شاهد وسیګونه د یو مل بهتر او ورسته بل فقط په خوله باندې وای او په عمل کې فساد نور هم غلطه بنسټیز شي دقیقاً با توجه به صحبت های قهرمان سی دو چیزی را که باید در ادارات امنیتی به خصوص جدا رعایت شود و اینها بیشتر از لحاظ مسلکی با او میدانن و خوبتر با او اهمیت از او را میدانن که در استخدام و گزینش افراد و اشخاص در نهادهای امنیتی به خصوص در رده های بالا باید کسانی استخدام شوند گزینش شوند که بر اساس تجربه و تخصص و تعهدشان نسبت به ارزش های مردم و دولت باشند متاسفانه ما در از طی سالهای گذشته و در حال حاضر هنوز هم استخدام ها گزینش ها و مقرری ها بر اساس روابط و مصلحت هایی که در نظر گرفته میشه صورت میگیره دو نهاد بسیار آسیب پذیر یعنی پیامد های کار در دو نهاد بسیار آسیب پذیر است برای مردم و دولت یک در بخش سکتور صحت و در بخش دوم در بخش سکتور امنیتی ما بلد. اگر در سکتور صحت ما هم که به این مشکل رسیدگی صورت نگیره ما بسیار به یک بحران کلان دیگر روبرو میشیم این به این شکل در نیروهای امنیتی ما هم خوشبختانه از طرف مسئولین ادارات طرح‌ها و برنامه‌های برای مبارزه با فساد اداری روی دست گرفته شده اما اداره مبارزه با فساد اداری متاسفانه در سال‌های گذشته و در حال حاضر به نسبت از اینکه قانون این اداره از سوی پارلمان پاس نشده و اما یک تقابل دیدگاه بین پارلمان وجود و اداره مبارزه با فساد اداری وجود داشته که این اداره خلاف قانون ایجاد شده در حالی که تایی یک فرمان تقنینی قانونی از پاس داره و ایجاد چه میشه از ایجاد این اداره؟ از ایجاد این اداره از سال 1387 به این طرف به نام اداره عالی نظارت بر تطبیق استراتژی مبارزه با فساد اداری که در سالهای گذشته بر اساس یک ارزیابی و مطالعات را که انجام شده بود یک استراتژی تدوین شد و این اداره مکلف ساخته شد که از جریان تطبیق این از استراتژی نظارت بکنه که بعدا به اساس نظارت قانون اینا پیش میرن و تا امروز اینقدر مسائل اکثر اداره شدن و هیچ با قانون ما داریم ما قانونی داریم تای فرمان تقنینی از طرف رئیس جمهور صادر شده مبنی بر نظارت از تطبیق استراتژی مبارزه با فساد اداری در سالهای گذشته اما نسبت ضرورتی که احساس شد و تعهداتی که رؤسای جمهور مسئولین دولت در جامعه در کنفرانس ها و مجامع بین المللی برای جامعه جهانی سپرده بودند که باید
روند مبارزه با فساد اداری تشدید پیدا کنه، راهکارهای مبارزه و جلوگیری کننده از برای جرایم فساد اداری در نظر گرفته شود. به این خاطر احکام و فرامین دیگری صادر شد که به اساس این احکام و فرامین مسئولیت کمی بیشتر ساخته شد. صلاحیتم در پولیشان برشان داده شده. همیشه گفته میشن وقتی که مسئولیت داده میشن صلاحیت بسیار کم داده میشن و همیشه از مقامات دولتی اونا در این موضوعات اینا بسیار دخیل میباشن. خب در بررسی هایی که ما به اساس این احکام و صلاحیت ها و مسئولیت هایی که برای ما سپرده شده، ما دوزی ها و قضای بسیار مهمی داشتیم که در اونجا موارد بسیار قابل ملاحظه در اونجا شامل بوده، هم از لحاظ مبلغ پولی از این، هم از لحاظ کسایی که در یک جرایم و دوسیه و قضایا شامل بودند. این بسیار دوسیه های قابل ملاحظه بوده و این ما به اساس قانون و صلاحیت هایی که داشتیم بررسی های ابتدایی خود را انجام دادیم و اسناد و مدارکی که اثبات کنه این جرایم فسادداری را جمع آوری کردیم و به اداره محترم لوی سرانونه ارسال کردیم. متاسفانه در سالهای گذشته ما یک هماهنگی و همکاری نزدیک میان اداره مبارزه با فساد اداری، اداره لوی سرانوالی و محکمه و اینها نداشتیم. ما بسیار از دوسیه هایی را که روان میکردیم زحمت میکشیدیم، کارمندای ما اسناد و مدارک و شواهد را جمع آوری میکردند. وقتی که به ادارات دیگر اداره محترم لوی سرانوالی یا سایر مراجع دیگر ارسال میشد، اینها مورد پیگرد قرار نمی گرفت که خودشان یک فساد کلان امکان داره کجا بعضی معاملات صورت گرفته باشه احتمالاً. اما خوشبختانه با تغییراتی که وجود آمده، اصلاحاتی که در ادارات عدلیه و قضایی با وجود آمده، تعهدی که در اینجا صورت گرفته و تعهدی که داده شده، این همکاری ها بسیار تقویت پیدا کرده و حتی برای ما اطمینان دادن. دوسیه هایی که ما سال 1388 و این طرف به اونجا روان کرده بودیم و لا اجرا باقی مانده بود، برای ما اطمینان دادن که اینها روی میز کردن. از همون دوسیه هایی که شما اشاره کردین، چقدر دوسیه به این ادارات فرستاده شده و تا حال چند دوسیه از اینا بررسی شده؟ خب از بررسی هایی که ما انجام دادیم و در اونجا جرایم فساد اداری تثبیت شده، بیش از 540 مورد دوسیه است که یک تعداد از این دوسیه ها به اساس حکم رئیس جمهور بررسی شده و گزارشی از این زمینه اسناد و مدارکش برای ریاست جمهوری ارسال شده که از اون طریق به مرکز عدلی و قضایی مبارزه با فساد اداری ارسال شده. در این دوسیه ها اشخاص و افراد که در پست های مختلف در سطوح مختلف است، از رئیس گرفته تا والی تا معینا تا بخشی از حتی برخی از سکتور خصوصی از که طرف معامله با دولت بودن، اینا مختلف در اینجا شامل هستند. سلامت باشین، انشاءالله پس با شما برمیگردم. آقای سیر شارق صاحب، در دول اداریش پا افغانستان که فساد پولاندی رو مبارزی دپاره کار کوي، مثلا د فساد پولاندی د مبارزی عالی اداره د ځنې نور اداری دی هم در دول په اوس کې یو عدلیه او قضایی مرکز فرانستل. استاد نظر باندې در متعدد و ادارو مسئولیت هغه څه چې دوی ته سپارل کېږي، بیا په ورته وخت کې د دوی کار ته سړی وګوري، تر کومه ځای پورې ده هم د انډول هم نه دی سره برابر، او در څه په موخه باندې رامنځته کېږي؟ د دې لپاره چې فساد پر وړاندې مبارزه وشي، او کله چې نړیوالو په سترګو کې خاورې وشیندل شي چې حکومت هڅه کوي د فساد پر وړاندې مبارزه ترسره کوي، ادارې رامنځته کوي، خو دا چې دلته فساد ډېر وخت غواړي تر څو د فساد سره مبارزه وشي، دوی هم وخت ضرورت لري. متاسفانه چې په افغانستان کې ډېر ادارې چې اوس هم د فساد پر وړاندې مبارزه کوي او د خپله سینه او ټټر وهي، لکه څنګه چې مخکې ته تشریح شو، دا د افغانستان د نافذه قوانینو پر خلاف جوړې دي. کله چې غني ته حکومت انتقال شو، تاسو ته به یاد دي چې د کابینې په درېیمه کابینه کې، یعنی درېیمه شماره مصاحبه د کابینې ده، چې یو تعداد اداراتو چې هلته په غیر قانوني ډول باندې، یعنی قانوني منبع نه وه یا قانوني بنسټ یې نه درلوده، هغه ادارات یې منع کړل د هغه څه نه چې د فساد پر وړاندې مبارزه کوي په ادارات کې، ځکه هغوی هلته نور مشکل خلقاوه. تاسو د څارنوالۍ یو ریاست درلوده، د نظارت په نامه باندې په ادارات کې به ګرځېدل، ملي امنیت ته همداسې یو څه درلودل. بېرته زر تاسو ته راګرځم شارق صاحب، لندونکو لنډه وخت ولرو.
بیا هم خیر اغلاست مهربانی شریف صاحب پر ډیر لاندې نو د دې کابینې هغه فیصله ترته ازمې درېمه شماره فیصله د ما خپ یاد دي بل اخر د هغه په وړاندې باندې په وزر داخلي کې یو بخش اندغه سوي چې په ملکی اداراتو کې بغرزیدل پیو چې د فساد روک کې متاسفانه چې فساد ته لمن وهله حتی هغه مصوبه په ډیرو ځانو کې تر ډیر وخت پورې تاکید شي پوسم په بازي لری پروتو سیمه کې قابل د تطبیق نه یعنی خلک دې ته حاضر نه دي یعنی د ملي امنیت یو بخر کې دې شه دې تعذير نه چی زه په اداره کې به تفتیش مو سامول نه ما قانوني سبغه وت قطن وشتون لري د قانون په اساس باندې د اجازه نه د ورکړ شوی یا د څارنوالي برخه څارنوالي برخه خوشبختانه چې هغه اداره او یا ریاست په ماغه وخت کې د مابین لاله کده که تاسو ګوري چې یعنی دغه سي حرکتونه وشول ورته یا د حرکتونو ورته د کېدل په حال کې دغه موازی ادارې د یو بل ته جوړېدل د تقوی په اصطلاح په برخه کې نه دي بلکې د ضعف کېدل یا د ضعف کېدل باندې ما خپل بالکل ما خپل یاد دي چې په زمونږ په حکومتونو په دولتونو کې د پخوانه به تفتیش ادارې یو د داخلي تفتیش درلود او یو موږ بیرون تفتیش چې و د ادارې عالی تفتیش په نام باندې یادېږي چې دا د قانون په اساس باندې دا ایجاد شوی دی او دا شتون لري او د لزګونو کلنه په صلاح باندې د ادارې سره موږ متاسفانه دغه ادارې په وچ د تقویې کو د افراد او اشخاص مو چې نه خوښي د دغه په خاطر په څنګه یو بل اداره ورته جوړ کړل چې هغه ادارې کارونه موږ د سو د شعالاند یا د سور لاندې په صلاح باندې راوصل او په خپل د اداره ونښ کول چې په خپل په خو باندې ودري نو متاسفانه ول د حل لارې ته اشاره وکړي شارق صاحب څه ډول ممکنه د افغانستان کې دغه د بدنامۍ لکه چې هم دوه موږ تاسو په ټنډه باندې دا او افغانستان یو فاسد هواد معرفي کړی دی دغه په وړاندې مبارزه وشي هغه څوک چې خپل هم چیږي چې فساد په وړاندې باید مبارزه وشي او فساد افغانستان غرقوي موږ وژني هغه د بدبختانه هغه په ټولو کې بیا زیات فساد کې غرق وسی تاسو معلومه ده چې تر څو پورې ولس خلک او دولت سره لاس یو نکی لکه مخکې هم چې دلته ورته اشاره وشوله ځکه اوس که یوه برخه یې حکومتي چارواکي دي د بیلګې په ډول باندې راځم ستا په ښاروالیانو کې ستا په ګمرکاتو کې یا ستا په نور ځایونو کې هلته د فساد خبره مطرح کیږي یا دغسې قراردادونه په امنیتي قوتونو کې چې متاسفانه دغسې حالت رابامده کي که ستا افراد او اشخاص هلته چې کارونه یې بند دي زما غوندې یو ورځ دوه ورځې ورته انتظار وکړه یو چا ته پیسې ورنکړي او کار یې وکړي د دې په خاطر باندې چې هغه خپل قانوني کار یا کله تاسو د تجارانو خبر ګوره اورئ په ډېر وضاحت باندې دوی که چېرته زمینه دې ته مساعده نه کړي چې د ازما مال دی غیر ګمرک د ګمرک دلانه په پټلار باندې تیر نشي دی ور سره لاس یو ځینې کې د ګمرک د مامور سره یا دی یو بل پولیس او د بل چا سره لاس یو ځینې کې نو تاسو په دې کې فساد خو دی اما که دغه شکل باندې هر سړی کوشش کوي چې د فرار تیو کې خامخه کور ودان کال سر پټ لنډ ول سره د فساد په وړاندې ورزي علي اداره کله چې رامنځته شوې ده تر نن پورې مؤثریت یې څو فساد راستر بل نور هم زیات شوی دی بیا دا ډول ادارو موازی ادارو شتون تاسو په نظر باندې ببینید یک موضوع هرچند که این بسیار توقعی بجای مردم نهادهای ملی و بین المللی است که با مجرمین و قضای فساد اداری برخورد جدی صورت بگیره اما با توجه به گذشته و پیشینه فساد اداری در افغانستان و گستردگی که در این چند سال به میان آمد تنها رسیدگی به قضای فساد اداری و به محاکمه کشاندن مجرمین فساد اداری ما را به او هدفی که داریم دست نمی رسانه. ما در کنار از اینکه باید با قضای فساد اداری با مجرمین فساد اداری مبارزه جدی و قاطعانه را بدونی مصلحت های سیاسی و حزبی و قومی باید جدا عملی کنیم در کنار از او باید تدابیر وقایوی را روی دست بگیریم که بتونه از جرایم فساد اداری جلوگیری کنه سلامت باشین خیلی سیر خرمان سیر پردیت لنده و سر دبست سر پسات دقا پسات ندی تاسی ویل دی یه وزیر تا دقا خپلا دقا وسنی حکیمیت ای حتی این که ولار سی وزارت برسی کی دو وزارت چی برسی سو ناریس ویش دو گونه صاحب خیالی مکتبون و دو گونه نپویش میلیونون ول سی ویدی دا ول سی ویدی که گورم پیش را بانی آقا وزیر ناستو آقا به سناریه که چه ولا ارگ نشینیان و پاویا میلیون دلار بانی افغانستان خرج کرده دی نباید خبر سلویش دی و آخیش دی دیشل بل آخیش دی لاس بل شد دش ور معلوم ولی کدش پخپل با سودا کی ناستی بیرت پنجاه روز بعد آقا بیرت پاگا پرمان بیرت مقرره پبل زای کی نو تی پسات چیش تو از قربان مسب داداگا سر سطی داغ ما ملر اشرو کی کتی د پچور دو علاب شد غلی خوایی و علام بریجی دانو بیاد خدا از پاکی کورو ولاب کرمان سر دیر زیاد من نکام سلامت سوی سوتم تشب شاورو درندون کلا تاس خم من نکام تربیه دا خدا پامان Thank you.